أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو القاهر فوق عباده او دق الله غالب دے پا بندگان اخپلو باندے ويرسل عليكم حفظة او رالیگی دغ اللہ علیکم پتاسو باندے حفظتن اغم محافظ پرشتے نگران پرشتے هغه پرشتے جستاسو د بدن هم حفاظت کی استاسو د اعمال هم حفاظت کی حتی اذا جاء احدكم الموت آن تردی چراشی یو کستاسو تمرگ توفته رسولنا نو قبض کی دلرا اگر پرشتے زمونگ اگر قاصدان زمونگا یعنی د مرگ پرشتے وهم لا يفرطون او دوی کوتاہے نکوی سقسم کمے نکوی ثم ردوا الى الله مولاهم الحق بیا واپس کړلې شي دوی یا بیا پیش کړلې شي دوی الى الله خاص الله تا مولاهم الحق چې مالک د دوی پرشتیا دے په حق دے چې حقیقی مالک دے الا له الحکم خبردار خاص دغی اللہ لر حکم دے خاص دغی اللہ لر اختیار د فیصلے دے اختیار د احکام دے وهو اسرع الحاسبین او دق اللہ زر حساب کون کے دے قل تورتوا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم من ينجيكم من ظلمات البر والبحر سوک نجات درکوی تاسو تا د تیارو د وچنا او د تیارو د دریابونو د سمندرونه مراد د تیارو نه دلته مصیبتونه تکلیفونه دي نو سوک نجات درکوی تاسو تا د تکلیفونو د وچنا او د تکلیفونو د دریابونو نه تدعونه تاسو رابلی دق اللہ لرا تضرعا فعاجزی سرا وخفیتا او پپٹا لئن انجانا من هذه او بیوائی تاسو لئن انجانا کچرت نجات راکو منتا اللہ تعالی من هذه دی مصیبتنا لنکونن من الشاکرین نخام خواب شمنگ د شکر کونکونا د قدردانونا قل تورت اوائے اے نبی علیہ السلام اللہ ینجیکم منها اللہ نجات درکوی تاسو دا دی مصیبتنا ومن کل کرب او دا ہر تکلیفنا دا ہر قسم مصیبتنا ثم انتم تشرکون خبیا تاسو شرک کوئی پا شرک کی مبتلا کی گئی قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم هو القادر دغ اللہ قادر دے قدرت والدے علا ان یبعث علیکم پدی خبرہ چراولیگی پتاسو باندے عذابا من فوقکم عذاب دبر استاسونا دبر طرفنا یعنی چی باران وغیرہ بنشی او من تحت ارجلکم یا دلان دی دخپوستاسونا دزمکی دی طرف نسا عذاب حغراشی او یلبسکم شیعا او یا وگرزی دغ اللہ تاسو لرا گڑوڑ شیعان پا مختلف ڈلو کی چی ہر ڈل بیا دخپلو خواہشات تابعوی ویذیق بعضکم بأس بعض او وسکوی اللہ تعالی بعض استاسو تا جنگ د نور بعضو یعنی پا یو بل کی مو پا جنگ کی چی یو بل بیا قتل کئی
انظر کیف نصرف الآیات اگورا سوچ وکا چی سرنگی بیا بیا بیانو منگا آیات الآیات آیتون لرا اغی نخود خپل قدرت لرا یا غی مثالون لرا لعلهم یفقهون دپارد دی چی دوی پوہشی وکذب به او نسبت د دروغ کو دی قرآن پاک تا قومک قومستا وهو الحق حالان کے دے دا قرآن پاک حق او رشتنے قل تورت اوائے اے نبی علیہ السلام لست علیکم بوکیل زنیما پتاسو باندې ذمہوار زستاسو نگران او نگہبان نیم بلکہ فقط تاسو ته د ایمان تبلیغ کوونکے لکل نبأ مستقر د هر خبرې د پاره وی یو وخت مقرر د هر وعده د پاره وی یو وخت مقرر وسوف تعلمون او زرد چې تاسو ته پته ولګي وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ او اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کلچت اوینی حاغ کسان یخوضون فی آیاتنا چی حقی ورننوزی پا آیاتنو زمن کے مرادتنا بحث کول بطور استحضاء بطور ٹوک مسخری چی زمن پا آیاتنو پور سوک مذاق کی اگر نامناسب خبر داغی مبارکی کی فاعرض عنهم نپس مخوار وددوینا حتی یخوضو فی حدیث غیره آن تردی چی دوی مشغول شی پاغ خبر بلکی وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ او کچرتا اے مخاطبہ ییر کستان شیطان فلا تقعد بعد الذکرہ نو پس مکینتو ارست دیا دے دلونا مع القوم الظالمین دا قوم ظالمان سرا وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء او ندی لازم نشت دے پہاگی کسانو باندے یتقون چی حقی یریگی دا اللہ نا حقی تقوی پرہیزگاری اختیاری من حسابهم حساب دا دوی حساب دا دے کافرانو من شیئن ذر برابر ولیکن ذکرہ لیکن لازم دی پدے متقیانو باندے ذکرہ نصیحت لعلهم یتقون دپارد دی چی دوی ویریگی دوی تقوی اختیار کی ایمان راوڑی وذر الذین اتخذوا دینهم او پریگ دہاغ کسان چی نسی حقی دینهم دین خپل لرا لعبا ولہوا لوب او ٹوکے وغرتهم الحیات الدنیا او دوک کڑی دی دوی لرا دی جوند دنیا دی دنیاوی جوند یا دی دنیا نا مراد لن تنگ او دوک کڑی دی دوی لرا دی لن تنگ جوند وذکر بیہی او نصیحت کو دوی تا بیہی پا دی قرآن پاک سرا ان تبصل نفس بما کسبت دپارد دی چی راگیر نشی یو نفس پا سبب دہاغی چی کم دکڑی دی یا ہلاک نشی یو نفس پا سبب داغی عملون خپلو لیس لها من دون اللہ ولی ولا شفیع نشت دے دا حس یو نفس دپارا بغیر دا اللہ نسوک دوست او نسوک سپارشی وَإِن تَعْدِلْ او کچرت دوی فدیه ورکوی دوی جرمانہ او تاوان ورکوی کل عدل ہر قسم تاوان ہر قسم جرمانہ فدیہ یا کامل جرمانہ لا یؤخذ منها نواب نغستلیشی دوی ندغ فدیہ ابت قبول نکللیشی
اولئک الذین دا هاغ کسان دی ابسلو چې دوی گرفتار شویو چې راگیر شوی دی دوی هلاک شوی دی دوی بما کسبو په سبب د هاغ عملونو چې کوم دوی کړی دی لهم شراب من حمیم وی بد دوی د پارس خاک من حمیم داغ گندا گرمو اشیدلو اوبو وعذاب علیم او وی بد دوی د پارا عذاب دردناک بما کانو یکفرون په سبب د دې چې دوی به کفر کولو اللہ تعالیٰ دې موږ دې تکلیفونو عذابونو ټول محفوظ کی الله دې نجات راکړي